سلامونه نیکی هیرو منه درنو عزت مندو په دې هیله چې ټول روغ و جوړ اوسئ ستاسو ورور رحیم زه یم ستاسو په درنه حضور کې لیدونکو بیا هم نن د دغې غریبې او ناچاره کورنۍ پیغام او غږ له تاسو سره شروع کوم لیدونکو د یادونې وړ ده دغه ګلالۍ خورکۍ مې کوچنۍ تاسې ګورئ په خوشاله ده او نور ناروغیان ورته هم پیدا شوي خدا چې ولې داسې شوې ده راځئ د قدرمنې مور پیغام اورو قدرمنی مور پیغام دې څه دی دا چې وشو ښه ښایسته راته ګرځېده ګرځېده دا بیا راجوړه شو راته دغه شو وغورځېده بس تداوي دغه بې وسه مې نه رسېده چې دې ته مې دوا او دارو کول یا ښه او بد کول نو ستاسو دا دغه ته ضرورت ده چې ټول ورونه را سره کومک دغه وکړي چې زه د دې د تداوي وکړم دوا او دارو وکړم ښه شي ان شاء الله مور کوي مونږ ستاسو پیغام ټولو درنو هیوادوالو ته رسوو نو ان شاء الله مرسته به هم کیږي لیدونکو که تاسو غواړئ دا ګلالۍ صحتیاب شي او صحت یې بیرته خپل مور کوي ته روغه وګرځي او ګلالۍ د وړه ماشومه ده که غواړي مرسته ورسره وکړئ د ټولنې شمېر مه هېروئ د سکرین په پرده یې ګورئ ویډیو درسره شریک کړئ او نور هم پاک الله سپارم دی الله پامان